وګورې دا یو زړه کمره دا زوړ سټایل کې آبادې دی چې پاغې کې دا کمره په هغه انداز کې جوړه شوې ده. نه مخې ته برانډه شته نه چې کم دی نو نور څه داسې سهولت شته. دا کمره خپل هم داسې څه ډېر ښه حالت کې نه ده. بره پې تاسو کتی شي زه زوم کوم ګانې پرې راختلي دي. نو ګرانو کتونکو یو خو که داسې څوک وي چې د خپل وفات شو خلکو د ایصال ثواب دپاره په دې مدرسه کې څوک کمره جوړول غواړي نو بلاکونه هم پراته دي څه ناڅه او څه ناڅه هغه خختې هم پرتې دي. که څوک په دې کې دا مرسته کول غواړي چې بلاکونه اغستی شي یا سیمټ اغستی شي یا نغدې ورکول شي چې دی پکې یو دا کمره صحیح جوړه کړي د حال په شکل کې د درس دپاره او یو د هغې مخې ته برنډه جوړه کړي نو دا د دی اپیل دی. او د دې ځای چې کوم مشر دی هغه سره به ستاسو خبرې مو کوو د بیکي ډېری ثوابۍ سره تعلق ساتي. کاکا څه په کار دي دې مدرسې له تاسو تاسو څه غواړئ چې لکه دلته یو کمره جوړه شي یو کمره جوړه شي برنډه شي ورسره چې کنه بل جنکۍ دي کنه چې دې له سکاوي غوڼې جوړې شي کنه سکاوی مطلب او دسونو ځای او دسونو ځای دا او دسونو ځای پکې نشته جی تاسو وګورئ دا د سونو ځای نشته او دا جنکۍ دي. باتروم نشته لکه یو هغه باتروم دی خو لکه چې جنکۍ ګڼي نو دی کې به څومره کسان هغې باندې هم چت نشته په هغې باتروم هم ښکاري داسې چې چت نشته. نو یو باتروم دی نو دی کې لکه باتروومونه په کار دي د سونو ځای په کار دی کمرې کار دی پکې کمره پکې خرابه ده او برانډه ده پکې. اوس ګرانو کتونکو که کم خلک داسې چې هغې خپله راتلی شي په خپل لاس باندې نو راتلی شي بیکي ډېری ثوابۍ ته او د دې محلې څه نوم دی جی کتچم بیکی ډېری ثوابۍ ته راتلی شي په خپل لاس باندې امداد کولی شي چې کم خلک باقی مونږ سره رابطه کولی شي انشاءالله چې څنګه مخکې ستاسو د هر امداد ویډیو تاسو ته واپس مونږ در لیږلې دا چې دا ستاسو امداد دی او دا تاسو ځای ته ورسېدو ستاسو امانت ورسېدو انشاءالله د دې هغه ویډیو به هم تاسو ته ملاویږي. دا ځای دی چا وقف کړی دی مدرسې دپاره او بخلی دی بس دا مخامخ خبرې دي جی ستاسو مخامخ خبرې خلکو لذی په لکونو خلک به ګوري. کتونکو ته اپیل دی که څوک هم دی کې د خپل مړو دپاره د چا څوک د ژوندو دپاره د ایصال ثواب دپاره د چا د ثواب دپاره د چا د مخه سوم کیږي دی کې لس کیږي سل کیږي زر کیږي نو رالیږلی شي په خپل هم راتلی شي. الله پاک مو په خپلو بچو خوشحاله کړه. لوی الله پام.